بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزتمند مسلمانانو ورونو او خویندو، امید لرم چې تاسو بروغ جوړ بیئ او خوشحال بیئ. زما د الله رب العزت نه دا دعا ده، دا سوال دی چې تاسو چرته هم یئ، الله رب العزت مو همیشه د پاره روغ جوړ خوشحاله و آباد ساته. آمین. عزتمندو، نن د یوې نوې او خاص وظیفې سره زه ستاسو مخکې حاضر یم. نن درته محترمو د هفتې د ورځې یوه ډېره معجزاتي وظیفه بیانوم. دا صرف 100 مرتبه ویل دي او د ستاسو هر ناممکنه او د لوی نه لوی حاجتونه به کریم رب پوره کړي. د غیبونه به الله جل شانه د ستاسو تمام مشکلات او پریشانۍ ختم کړي. تقدیر به مو الله جل شانه بدل کړي او په ژوند کې به مو داسې برکات او اثرات راشي چې تاسو به تصور هم نشئ کولی. یوه وظیفه او داسې حاجتونه چې د هغې لا تر اوسه پورې تاسو تصور به هم نوي کړي، الله جل شانه به هغه پوره کړي وي. دا وظیفه د الله جل شانه د اسم ذات وظیفه ده، لیکن د دې چې کوم کمالات او برکات دي د هغې مونږ او تاسو تصور هم نشو کولی. هم د دې د وجې تاسو نن دا وظیفه شروع کړئ، الله جل شانه به د ستاسو ژوند بدل کړي. زما عزتمند الله جل شانه په دې خپل بنده باندې ډیر زیات مهربان دی. نو دا وظیفه د الله وظیفه ده. د دې مطلب دا چې مالک او خالق د کل کائنات دا یو الله دی، زمونږ مشکل کشا ذات او زمونږ او ستاسو حاجت روا ذات دا یو الله دی. زمونږ او د ستاسو قسمت او تقدیر بدلون کې دا یو د الله جل شانه ذات دی. په ناممکنه مقاصدو کې کامیابی ورکون کې دا صرف یو د الله جل شانه ذات دی. زمونږ او ستاسو د هر لمحې نه خبرداره دا یو د الله جل شانه ذات دی. لہذا زما عزتمندو مونږ ته پکار ده چې دې الله تعالی طرف ته رجوع کو او توجه کو. هم د دې د وجې نه مونږ نن د عهد او لوز کو او دا د اسم ذات والے وظیفه شروع کو. ان شاء الله تعالی د عظیم الشان برکات په مونږ ته هم ملاویږي. زما عزتمندو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو ټولو ناظرینو سامعینو په خدمت کې دا درخواست دی چې تاسو اسې هم ویډیو ګورئ. په اول ځل باندې مو زما د دې چینل وزټ کړی وي او دا چینل مو لا تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي، نو برای مهرباني دا چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب سره خوا کې د ټالی والا نشان دی، تاسو کلیک کړئ او سلیکټالی کړئ. د دې دپاره چې د هر راتلونکي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته ملاویږي. زما عزتمندو چر ستاسو تعویذونه او نقوش پکار وي نو په سکرین باندې تاسو ته واتس اپ نمبر ښکاریږي، په دې باندې ما سره رابطه کولی شئ. د دې نه علاوه زما عزتمندو زما د حوصله افزایي دپاره ویډیو ضرور لایک کړئ او لاندې کمنټ کې تاسو ماشاء الله، سبحان الله، جزاک الله یا د دې په شانتې نور ښکلي ښکلي الفاظ منشن کوئ ولیکئ. دې دپاره چې ما له حوصله افزایي میلاویږي او نور ډېر ښکلي ښکلي وظایف زه تاسو ته په دې چینل کې راوړم. زما عزتمندو که چېرې تاسو دا وظیفه کول غواړئ نو ویډیو اخره پورې وګورئ او سکپ کوئ اما. زما عزتمندو دا نننۍ وظیفه دا د تمام وظایفو دپاره نچوړ دی، ځکه چې دا د الله جل شانه د اسم ذات وظیفه ده. الله زما عزتمندو تمام وظایف په کامل یقین سره د الله جل شانه په ذات باندې کامل برواسه سره کول پکار دي، ځکه چې انسان دعاګانې غواړي، عبادت کوي، ذکر اسکار کوي، لیکن د برواسه د توجه او د یقین کې شکوک او شبهات وي. دی په شکوک او شبهاتو کې مبتلا وي چې یاره زه دا دعا غواړم، آیا زما به دا دعا قبول شي او کنه، زه دا عبادت کوم زما د عبادت په قبول شي او کنه، زه دا وظیفه کوم دا وظیفه به اثر وکړي او کنه. زما عزتمندو یو بني آدم په دې شکونو کې مبتلا شي نو بیا د هغه دعاګانې هم نه قبلیږي، دغه وظایف هم نه قبلیږي او د هغه عبادتونه هم نه قبلیږي. لہذا زما عزتمندو مونږ ته پکار ده چې مونږ په کامل یقین سره دعاګانې وغواړو
کدا دعا د مال او دولت او د رزق حواله سره وي یا د مشکلاتو د پریشانو د تکلیفونو د ختمولو حواله سره وي یا د حاجتونو او د مقاصدو د پورا کولو د پاره وي نو الله جل شانه به زمونږ ژوند بدلی او د داسې طرف نه به زمونږ حاجتونه پوره کیږي او زمونږ مسائل به حل کیږي چې د انسان په تصور کې به هم ناراضي د دې کس په وهم او ګمان کې به هم ناراضي دی ورته هم حیران پاتې شي چې زما د حاجتونه دا څنګه پوره شو زه په دې خپل مقصد کې څنګه کامیاب شوم اوس زما عزتمند او راځم وظیفې طرف ته مکمل ترتیب او طریقې کار ز تاسو ته بیانوم زما عزتمند او مکمل توجه او دھیان سره تاسو دې ته وکیک دی چې تاسو په وظیفه باندې پوه شئ هم په دې بیان کړی شوی طریقه باندې تاسو د وظیفو کې او بیا د دې کمالات او تاسو وګورئ طریقې دا زما عزتمندو چې دې لپاره د اودس شردام څه شرط نشته یعنی اودس شردام هم د دې لپاره ضروری نه دی د قرانګي بغیر اودس هم تاسو د وظیفه کول شي او صرف د یو ځل وظیفه ده د یوې ورځې وظیفه ده نو ضرور هم نن تاسو د آزماو کوي او د وظیفه تاسو وکړئ طریقې دا زما عزتمندو چې د ټولو نه مخکې 21 مرتبه یو شپېرې به تاسو درود شریف ولولئ خدا د چې درود ابراهیمی ولولئ ځکه زما عزتمندو چې مختصر وظیفه ده او بهترین درود شریف په دې کې ولستلی شي د اسم اعظم یو خاص وظیفه ده نو په دې کې به خاص پاور او طاقت الله جل شانه واچي د دې نه پس زما عزتمندو بیا الله دا به 100 مرتبه سل پیری تاسو اولولئ او بیا به 100 مرتبه سل پیری تاسو استغفار اولولئ استغفر الله من كل ذنب واتوب الیه یا تش استغفر الله ما عزتمندو چې کوم استغفار تاسو ته آسان وي نو هغه اولولئ دا غي نه پس و بیا 21 مرتبه یو شپېرې و تاسو درود شریف ولولئ او بیا به د دعا د پر الله سپورته کوي الله جل شانه نه به دعاګانې وغواړئ ان شاء الله تعالی د دې اسم اعظم په وسیله او توفیل سره او د درود شریف په برکت سره او په توبه او استغفار په برکت سره به الله جل شانه ضرور دستاسو مدد فرمایي تاسو حاجتونه به ضرور پوره کیږي په مقاصدو کې به درته کامیابی ملاويږي زما عزتمندو ډیره مفیده ډیره مجربه لاجواب وظیفه ده په خپل باندې خو مو کوي او خپل دوستانو سره رونو سره هم د صدقه جاریه په تور باندې شیر کوي زما عزتمندو ملاويږي ماته سره بل ویډیو کې بل وظیفه سره تر هغه وخت پورې مال اجازه راکړئ د لوی الله په امان